د پسرلي د خپلو وږمو او ښایسته ګلونو په سرو څپو کې د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت پایتخت د ثور د ستر پرتمین انقلاب زانګو د دې انقلاب د لومړۍ کلیزې شاندار لمانځنه وکړه. دا هغه انقلاب و چې د افغانستان د خلکو د ستر لارښوونکي د افغانستان د خلکو د ډیموکراتیک ګوند د مرکزي کمیټې د عمومي منشي د افغانستان د ډیموکراتیک جمهوریت د انقلابي شورا د رئیس نور محمد ترکی په لارښودنه ترسره شو. خلکو په ډېره بې صبرۍ د ثور د اوومې نیټې د خپل خلقي انقلاب د لومړۍ کلیزې انتظار ایست. Thank you.
مبارزه دې ته چمتو دی چې د خپلې خاورې د هرې لویش او د ثور د ستر انقلاب د لویو موافقیتونو کلک دفاع وکړي. دا د جګړې پر ضد خلقي اردو د وطن د هر دښمن او د هر هغه چا چې د افغانستان د خلکو په خاوره باندې د تیری تور نیت ولري پر سر د لوی تندر په شان او د فنا کوونکي وزار په څیر نګیږي. دا د خلکو او ګوند د نه ماتېدونکي پیوستون ستره نمونه ده.